نونه هم پکې ځای شوې دي. موږ سره وسې د امریکا غږ اشنا تلویزیون د نن شپې د خبرونو سرټکی. په کابل کې د پی پیلوټه الوتکې د برید په تړاو د امریکا د دفاع وزارت څېړنې. د امریکا د دفاع وزارت وایي څېړنې ښیي چې د اګست په 9 نیټه په کابل کې د بی پیلوټه الوتکې په برید کې چې پکې 10 ملکي کسان وژل شول هیڅ قانوني سرغړونه نه ده شوې. د هیواد نه د وتلو په هڅه کې د خطر سره مخامخ د همجنسګرا افغانانو ستونزې. د افغانستان همجنسګرایان د مدني فعالانو لخوا بهرنیو هیوادونو ته بیول کیږي. دا چې دوی ولې په افغانستان کې د ژوند څخه په ویره کې دي زموږ نننی رپورټ وګورئ. او په ترکیه کې د ایراني اجنټانو نیول کیدل او د ګاونډیانو ترمنځ کړکیچ. هیله ده د خپرونې تر پایه موږ سره مل اوسئ. قدرمنو لیدونکو سلام. نن پنجشنبه ده، د لړم 14 او د 2018 کال د نومبر 4 نیټه. زه ښایسته سعادت لامیم. د امریکا د دفاع وزارت څېړنې ښیي چې د اګست په 9 نیټه په کابل کې د بی پیلوټ الوتکې په برید کې چې پکې 10 ملکي کسان وژل شول هیڅ قانوني سرغړونه نه ده شوې. د پنټاګان څېړنې ښیي چې د تایید او اجرا په برخه کې تېروتنې او د اړیکو ویجاړتیا له امله له بده مرغه ملکي کسان نو تمرک جوبله او وخت ده. د خبر نور جزئیات تخپل همکار وحید فیضی سره راس پرم چې د کانګرس مړې لمخې په خبرونه کې را سره مل دی. فیضی صاحب، ستړي مشه په کابل کې د تر سره شوی هوایي برید نور جزئیات که قدرمنو لیدونکو سره شریکې. دوی څه وایي د دې تر څنګ چې وایي دوی سرغړونه نه ده کړې؟ د اگست په 9 نیټه چې د امریکا د بی پلوټ الوتکې برید تر سره شو، د وی کورنۍ لس غړي چې و پکې ماشومان وژل شوی دي. د امریکا د هوایی پاو سر مفتش وای چې له قانون څخه سرغړونه موندل شوی نه ده، خو له بده مرغه دای و صادقانه تیروتنه ده. راپور وای چې څه باندې 8 ساعتونه کې په نښه شوي موټر څارل په دا کې چې کوم کسان سپارو د دوی څارنه یوه تیروتنه وه. د وای پینټاګان چې د برید مسؤلین داسې باور درلود چې د یو قریب الوقوع برید په نښه کوي. له دې څخه وروسته بیا د سپتمبر میاشتې په وروستیو کې د امریکا ولسمشر جو بایډن د دغه پیښې د عاجلو څېړنو امر ورکړی و. د امریکا د دفاع وزارت دی وی خپلواک څرین نتایج ښایي چې په افغانستان کې د امریکا د پوځي ماموریت په ورسته ورځو کې د تخلیه په جریان کې په کابل کې د بی پیلوټ الوتکې په برید کې چې پکې بی ګنا ملکی کسان او ماشومان وژل شول د ناسم چلن یا غفلت له کبله نه وو او کوم انضباطي اقدام ته اړتیا نشته. د پنټاګان د چارواکي وایي چې د ارتباطاتو او د بمباری د هدف د پیژندلو او تاییدولو په بهیر کې یو څه نیمګړتیاوي موجود وي، خو زیاتوي چې ناسم برید د ملکی تلفاتو د مخنیوي سره سره تر سره شو. تحقیقاتو د جګړې د قانون په شمول له قانون څخه هیڅ سرغړونه موندلې نه ده. د اجرا په برخه کې تیروتنې او د اړیکو خرابوالي له امله له بده مرغه ملکي کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د اګست په 9 د امریکا د بی پیلوټ الوتکې په برید کې د امریکا د یوې خیریه موسسې د افغان کارکوونکي زمري احمدي په شمول د هغه د کورنۍ 9 غړي چې و پکې ماشومان او ګمان کېده چې داعش جنګلي په یو کور کې ځای پر ځای شوي دي ووژل شول. خو راپور زیاتوي چې په دغه څه باندې 8 ساعتونو کې د استخباراتي معلوماتو تجزیه او تحلیل او د نښه شوي موټر او پکې د سپرو کسانو څارنه له بده مرغه دقیقه نه وه. individuals involved in the strike هغه کسان چې په دې بریدونو کې دخیل وو په دې باور چې د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر کې امریکایي ځواکونو ته جدي ګواښ متوجه دی. د برید تشخیص شوې نقطه موټر، سپینه کورولا، محتویات او پکې سپار کسان په هغه وخت کې واقعا د حامد کرزي په نړیوال هوایي ډګر کې امریکایي ځواکونو او ماموریت ته د قریب الوقوع تهدید په توګه ارزول شوی وو. له مقدماتي څرنو وروسته پنټاګان د سپتمبر په 12 نیټه وویل چې دا غمجنه تیروتنه وه او ژمنې وکړه چې د یادې کورنۍ پاتو غړو ته به تاوان ورکړي. د احتمالي برید په اړه دا معلومات وروسته له هغې ترلاسه شول چې یوه ورځ مخکې داعش د تخلیه بهیر په جریان کې د کابل هوایي ډګر مخ ته ځانمرګې برید وکړ چې پکې 14 امریکایي سرتیري او شاوخوا 169 افغانان وژل شول.
په دې ورستیو کې په افغانستان کې د ناامنۍ زیاتېدو خلک اندېښمن کړي دي. تازه د سردار محمد داود خان پر پوځي روغتون د داعش په برید کې لږ تر لږه 15 کسان وژل شول او 50 نور ټپیان شوي دي. ولا آینده خو موږ او تاسې خپلواک کې نه یو. دلته نور ممالک مداخله کوي، هغو دي دا کارونه دغه کوم انفجار چې کېږي، بعضې شیان چې کېږي، دا ټول نور ممالک موږ تاسو باندې موږ نه پرېږدي چې موږ خپل کار وکړو. په افغانستان کې د کورنۍ جګړې احتمال شته دی. که طالبان د داعش مخه ونه نیسي، هغوی به نور هم پیاوړي شي. د ټولو لپاره په تېره بیا افغانستان ته به لوی تهدید وي. په تیرو دو میاشتو کې داعش جنګیالیو په کندهار او کندز کې په جوماتونو کې هم چاودنې کړي. خلک اندېښمن دي که د داعش مخه ونه نیول شي، نور به هم پیاوړي شي. وحیدالله فیضی، امریکا غږ اشنا، تلویزیون، واشنگتن. په دې برسیره د افغانستان او پاکستان ترمنځ د چمن لار خلاصېدو وروسته د کندهار انار چمن ته رسیدلی دي، خو په مارکیټ کې د انارو بیې ټیټې شوې دي. نورحال نعمت الله سرحدي د چمن د بازار نه وړاندې کوي. دغه په چمن سره د ښار کم د سبزی مارکیټ دی، په هغه کې د انارو بولی شروع ده. دغه کم سړی چې کم قیمتونه وایي، دا د یو کارټن انار قیمت دی وایي. په یو کارټن انار کې کم زیات 2 کیلو څخه ونه سي بیا 3 کیلو پورې کم باید ده. دی دغه وخت یو کارټن چې په 900 کلدارې باندې د 900 کلدار څخه بولی شروع کوي، بیا زیات 300 کلدار پورې ورسیږي. یعنی د انارو کیلو د یو کیلو باید کم ده. هغه دغه وخت په دغه چمن په مارکیټ کې دی کم پر عام د ریډي والا باندې پر خدارامن خرچيږي، هغه په 100 کلدار خرچيږي. یعنی کله دې ته موږ وګورو چې متونه دا وخت ډیر زیات راټیټ سول. ولی راټیټ سول؟ د پاکستان او افغانستان ترمنځ کم سره دې په لوسه هغه د تیروي میشت راځه باندې پاتول، هغه دغه وخت د خلاصې سوي ده. په دغه چمن شار په سبزی مارکیټ کې هم په دغه د دې سل کم د بیپاریانو کم د خرڅونکو درانیونکو کم رونو کو نه دا غم په دغه منډي کې د بالو سودل کیږي. هر لوري ته انار پراته دي، یوازې په دغه منډي کې انار سي خرچيږي، د انار بولې شروع دي. بیا هم ورزو دلته د انار کم خرڅونکو سي د دې سو پښتنې وکړو. نو ته خپل راته وې تی سره کم واستې د کوم مشکلات سره تم کم ځانونو سره مخامخ شوس، و د انار ته د درانیولې په خوشاله اسمه تب روس کروزي دي شروع وسو. بالکل په خوشاله نو خرڅ باندې و سره سکلاس د مخه د 300 کیلو وس په تیار په مرته ملاویر په یم سره خرڅيږي. موږ په دا باندې اوس نن ډیر خوشاله چې اس موږ ته خپل سره جوړ کې خپل سر هم نشي جوړولای دا نار چې اس موږ د بل د حق خلاص. موږ نن ډیر خوشاله چې موږ یو دوه گاډي چې من را ورسېد دا نار چې کوم وخت کې موږ را نیولې و تاسو ولا کرپین پر ور کې هغه مخ لولای دا چې اوس یو څلش پاتې چې موږ ته کرایا را جوړ کې موږ ډیر خوشاله یو. هم خلکو دا کاروبار کاوي دا نن بیا زار دي نن ګرد ورک چې ستړي دي ټکور ټکور دي پیسې ولاره تباس یو ورستې ورستې ته دې پیسې ولاره ختم شوې ګرد ورستې شوې. د ازبکستان تجارتي کاروان د افغانستان لالارې پرون پاکستان ته ورسید، خو افغانستان د دې تجارتي سهولتونو او د لارې د برابرول په بدل کې هم څه غوښتي دي او کنه. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سپین بولدک چمن سرحدي لار د نږدې یوې میاشتې بندېدو وروسته د نومبر په 2 پرانستل شوه، خو د بندېدو له کبله افغان تاجران ته لکه څنګه چې تاسو واورېدل کافي زیان وراوښتی دی. په دې اړه د خبرو دپاره د پاکستان او افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو د ګډې خونې مشر خانجان الکوزي صاحب سره خبرو ته کینو چې ورته ښه راغلاست وایو. الکوزي صاحب ستړي مشي، ډېره زیاته مننه کوم چې مهرباني مو وکړه. الکوزي صاحب، پاکستان ولې د افغانستان سره د تجارتي اړیکو دپاره او د تګ راتګ دپاره یو مشخصه پالیسي نه لري؟ د سپین بولدک چمن سرحدي لار پرانستل کیږي، تړل کیږي او بیا د چارواکو د لیدنې کتنې پر مهال بیا پرانستل شي، یعنی یو مشخصه کړنلاره نشته، دا ولې؟ بله، بسم الله الرحمن الرحیم. سلام او احترام تاسو ته شایسته جان او تاسو تلویزیون محترم ولیدونکو ته. واقعا دقیقه خبره ده چې موږ د ټولو همسایګانو سره لږ لږ مشکل لرو، خو د پاکستان سره ډېر زیات مشکلات لرو. او هغه په دې شلو کالو کې دا مشکلات چې سیاسي مسایل برامنځته شو نور بم په اضافه کېدل. د دواړو طرفو تجارانو ته په میلیونونه ډالر د کال تاوان رسیږي. دا بدبختانه چې هر وخت دلته سیاسي ملاحظات راځي. موږ دې ته خوشحاله وو چې د طالبانو د تحریک او د امارات پر راتګ باندې چې د دوی سره نږدې اړیکې درلودلې، د دوی سره به دا مشکلات حل شي، مګر هغه حل نشول. بیا هم د پاپ شانته متاسفانه دغه مشکلات شته دي او دغه دي. دا
نو دا اکثر وخت سیاسي خو مونږ ته ډېر نقص رسېږي لکه تاسو چې ولیدل ګرچه دغه وسانی حالت چې دا خو باید یو چې د پاکستان د طرفه نه د ګلدک لار نه و بند شوي دا د افغانستان د امارات اسلامي د طرفه نه بند شوي او بعض ملاحظات او ګرچه په تورخم کې په خو ډېر زیات مشکلات او مګر وس تورخم هم خښوي دي د ترانزیت او د تجارت لار خلاص شوي دا موټران زیراځي د ازبکستان د تجارانو یا دغه کاروان د افغانستان لالارې پرون پاکستان ته ورسید. هر کلی ته د پاکستان د ملي امنیت مشاور په خپل ورغلی وو، خو افغانستان د دې تجارتي سهولتونو او د لارې د برابرول په بدل کې هم څه غوښتي دي او کنه تاسو څه ترلاسه کړل د دې سهولت په بدل کې؟ مثلا د کار ته پخوانی حکومت اجازه نه ورکوله ځکه چې پاکستان هم دا ورته سهولت نه و برابر کړی چې د پاکستان له طریقه مالونه هند ته ورسیږي. تاسو ته څه در کړل شول په دې عوض کې؟ بله، دا سده چې موږ خو د دوی سره د اپټا قرارداد لرو، ترانزیتي قرارداد، او په هغه قرارداد کې داسې راغلي دي چې د افغانستان ترانزیت د کراچۍ او د واګې د بندر د لارې نه به افغانستان ته راځي، او د پاکستان ترانزیت د مرکزی آسیا ته به ځي او د مرکزی آسیا نه به پاکستان ته راځي. دا د اپټا په قرارداد په څلورو پروتوکولونو او یو اګریمنټ کې په مشخص ډول باندې راغلی ده چې د افغانستان حکومت او د پاکستان حکومت دا مکلفیت درلود چې افغاني تاجرانو ته د دې سهولت پیدا کړي چې د کراچۍ د لارې نه د قاسم د لارې نه خپل ترانزیت دنیا ته ولیږي، او همدارنګه خپل تازه میوه او وچه میوه د هندوستان د لارې نه واګا ته ولیږي. اما د هندوستان مالونه افغانستان ته په دغه لاره باندې پخوا م اجازه نه و، اوس هم دوی اجازه نه ورکوي. نو د ازبکستان د لارې نه یا د نورې مرکزي آسیا د لارې نه چې دا ترانزیت کېدو، ګرچې پاکستان تر اوسه پورې خپل مالونه د افغانستان د لارې نه مرکزي آسیا ته خپل پروټ او مالټې او دا شیان لیږل او هغه تلل، اما ډیر کم به د ازبکستان د لارې نه مالونه راتلل د افغانستان په لاره باندې هندوستان ته. هندوستان په بنگلاديش ته دغه د ازبکستان سره 2 میلیونه ټنه د پختې قرارداد لري، خو هغه د ایران د لارې نه وړي، د آذربایجان د لارې نه. زما مقصد دا دی چې دغه لوی سهولت د پاره افغانستان څه ترلاسه کړل؟ آیا طالبانو یو څه په بدل کې وغوښت او کنه؟ اصلي پوښتنه دا به راشم، عمران خان په دې وروستیو کې ویل چې افغانستان ورور هیواد دی، په داسې حال کې چې د هند سره د دښمنۍ احساسات خورا څرګند دي د پاکستانیانو. د هند سره تجارت هیڅکله نه درول کیږي، خو په دې لارو د افغان تاجرانو میوې له کاره لویږي. د دې علت ستاسو په نظر څه دی؟ علاتی متاسفانه سیاسی دی، او هر وخت زموږ تجارت د پاکستان سره سیاسی کیږي. هر کله چې سیاسي خلپل تیار راشي، بندرم بندیږي، بارډرم بندیږي، او په موږ باندې فشار راوړل کیږي. هر کله چې د کابل د واکدارانو روابط د هندوستان سره یو څه د ډیلی سره خشي، هغه پاکستان خنده بولی او موږ ته ترانزیتي او سیاسي ستونزې جوړوي هر وخت. اما د افغانستان زه د یو تجار او د افغانستان د سکتور خصوصي دی او مشر په حیث دا ویل شم چې مونږه په دې منطقه کې په اقتصادي مسایلو پاکستان، هندوستان، مرکزی آسیا فکر وکړو، ډېر امکانات موجود دي چې د منطقې دواړه هیوادونه به غني شي. بالکل. زما بله پوښتنه دا ده چې کله چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر محمود قریشي افغانستان ته په سفر تللی و، نو آیا طالبانو په دې ورسره خبرې وکړې چې دا تجارتي لارې باید خلاص شي، سهولت رامنځته شي، او یو مشخص دریز باید په ګډه غوره شي؟ بله، او داغه په خبرو کې دا مسله وه، اقتصادي کوریدور او داغه د اپټا د قرارداد تجدیدېدل او په هغې کې سهولتونه راوستل، اسانتیاوې راوستل، ګرچې د دوی په پیشنهاد کې دا وه چې مرکزی آسیا هم باید په دې قرارداد کې خصوصا تاجکستان شامل شي، خو د افغانستان د طرفه نه په دې ارتباط باندې اوس مثبت نظر نشته دی. او تحریک خپل امارت اسلامي په دې باندې ټینګار وکړو چې موږ غواړو چې پخوا امنیت نه و، پخوا فساد و، پخوا مشکلات و، اوس امنیت تامین شوی دی. ستاسو لپاره موږ سهولتونه برابرو چې تاسو مرکزی آسیا ته پاسه شئ. کور ودان له تاسو نه، بس بریالي اوسه، خوشاله اوسه.
امریکا غږ به ډیر ژر د افغانستان لپاره په ځانګړي سیټلایټ کې خپلې ټلویزیونی او راډیوي خپرونې پیل کړي. وروسته له دې به تاسو د همدې چینل له لارې د امریکا غږ آشنا راډیو او ټلویزیون خپرونې، د کاروان اونیزه خپرونه او همدارنګه د اتصال نوې ټلویزیونی خپرونه کتلای او اوریدلای شئ. انتظار به مو لنډ وي. سیمه ایزو مسائل ترازو ده هند لومړی وزیر نرندر مودی نن د پنجشنبې په ورځ له پاکستان سره پولې ته څیرمه له هندي پوځیانو سره وکتل. د هند د یووالي په جشن کې وښي، د هند د دیوالي په جشن کې د هند په پولو کې د سرتیرو سره کتنه کلنیای دو دی چې د نمانځنو دپاره صدر اعظم نرندر مودی نن پنجشنبې سهار نوشهره ته لاړ او د هیواد د وژل شویو سرتیرو افسرانو یاد ته یې د درناوي مراسم هم ادا کړل. هغه سرتیرو ته په خطاب کې د خپل حکومت په چوکاټ کې په سرحدي سیمو کې د خو خدماتو په توګه د بهترو سړکونو او د وسلولو دپاره د غوره انټرنیټي شبکو د سهولتونو ستاینه وکړه. ښاغلي مودی وویل چې هغه تمه لري چې په اردو او پاوز کې د هندي میرمنو د شمولیت زیاتوالی وګوري او زیاته کړه چې هغه نظامی ادارې چې په دودیز ډول یې یوازې نارینه منلی دي ډیر ژر به د میرمنو منل هم پیل کړي. بل پلو په زرګونو ایرانیانو نن د پنجشنبې په ورځ د تهران په واټنونو کې راغونډ شول څو په 1909 کال کې د امریکا په سفارت د برید کلیزه ونمانځي. دوی مرګ پر امریکا او مرګ پر اسرائیلو شعارونه ورکول. دوی د امریکا او اسرائیلو بیرغونه هم وسوځول. د سفارت د نیولو پیښې د 1944 ورځو کړکیچ رامنځته کړ او ایران او امریکا ترمنځ ډیپلوماتیکې اړیکې یې داسې ویجاړې کړې چې تر نن ورځې پورې دوام لري. د حکومت لخوا تنظیم شوی دا لاریون د لویدیز ضد احساساتو د پاره اولو د پاره اوږد تاریخ لري او معمولا هر کال قهرجن خلک راجلبوي. د سپاه پاسداران انقلاب ګارد مشر جنرال حسین سلامی هغه څه وغندل چې په سیمه کې په 13 لسیزو کې د امریکا تیری وبلل. تر دې وړاندې د اکتوبر په میاشت کې په ترکیه کې د ایراني استخباراتي مامورینو نیول کېدل د ترکیه او ایران ترمنځ په اړیکو کې د زیاتېدونکې ترنګلتیا نښه ښودل کېږي او د دواړو هیوادونو اړیکې د قفقاز په سیمه کې د ترکیې د نفوذ د پراختیا له امله هم اغېزمنې شوي دي. نور تفصیل په رپورټ کې ګور. د ترکیه امنیتي ځواکونه هغه ایرانی استخباراتي مامورین نیسي چې ترکیه وایي په دغه هیواد کې میشت یو ایرانی ناراضي د اختطاف کولو هڅه کوله. د اکتوبر په میاشت کې د دغې نیونې ویډیو ډیره خپره شوه او تهران خجالت کړ. دغه پیښه په داسې حال کې رامنځته کیږي چې ترکیه او ایران په قفقاز کې د خپل نفوذ د پراخولو په هڅو بوخت دي. د ترکیه او اسرائیلو پوځي وسایلو له آذربایجاني ځواکونو سره مرسته وکړه چې ارمني ځواکونه د نګورنو قرهباغ له سیمې په شا کړي. چېرونکي وایي د نګورنو قرهباغ جګړې په قفقاز کې د ایران نفوذ له منځه یووړ. اوس چې د اسرائیلو او آذربایجان ترمنځ اړیکې او ترکیه او آذربایجان اړیکې ډېرې نږدې شوي دي، دا حقیقت چې په جنوبي قفقاز کې اوس یو نوی جیوپولیټیک سیاست رامنځته شوی او د ایران رول پکې کم شوی دی او د ترکیه رول پکې زیات شوی او روسیې خپله برتري اعلان کړې، دا ټول هغه عوامل دي چې ایران ډېر خفه کوي. ایران اوس غواړي چې د ډیپلوماتیکو هڅو په زیاتولو سره خپل له لاسه ورکړی نفوذ بیرته ترلاسه کړي. تهران د اکتوبر په میاشت کې د 16 په موده کې د لومړي ځل لپاره له آذربایجان سره خپلې ګډې پولې ته نږدې پوځي تمرینونه ترسره کړل. ایران اوس په آذربایجان باندې فشار اچوي. د قفقاز په اړه د ایران، ارمنستان او روسیې ترمنځ اړیکې مخ په ښه کېدو دي. ایران له آذربایجان سره خپل پل ته نږدې پوځي تمرینونه ترسره کوي. په دې توګه ویل کېدی شي په سیمه کې داسې یو تشنج موجود دی چې اوږدمهاله او دوامداره به وي. د خپل ملاتړ د ښودلو د یوې نښې په توګه ترکیه هم له آذربایجاني ځواکونو سره د ایران پولې ته نږدې ګډ پوځي تمرینونه ترسره کړل چې وښیي انقره باکو ته څومره مهمه ده. ترکیه همدارنګه د ایران له ختیځ ګاونډي پاکستان سره پوځي اړیکې پراخوي چې د کارپوهانو په باور د تهران اندېښنه زیاتوي، ځکه ترکیه او پاکستان سنی هیوادونه دي او ایران شیعه هیواد دی. تهران د ترکیه او پاکستان او هم د ترکیه او آذربایجان ترمنځ په امنیتي او پوځي برخو کې له پراخیدونکو اړیکو اندېښمن دی، ځکه ایران په منځني ختیځ او نورو شاوخوا سیمو کې له خپل سیمه ییز سیاست د شیعه مذهب د پالنې په چوکاټ کې پر مخ وړي. د ایران له بحران سره مخامخ اقتصاد له ترکیه سره په تجارت کولو باندې اتکا لري. کارپوهان د ترکیه دغه برلاسي ته په کتو سره استدلال کوي چې انقره د تهران پر ضد قوي موقف نیولی شي.
مومن خان واحدی د امریکا غږ واشنگتن. زمونږه وړیا دی، ډاونلوډ کړئ، پښتو ژبه انتخاب کړئ او د افغانستان او نړۍ تازه خبرونه په زړه پورې ویډیوګانې، عکسونه او ګڼ نور مطالب په خپل موبایل کې ومومئ. ویووی افغان او ویووی افغانستان. مننه چې تر اوسه د امریکا غږ آشنا تلویزیون سره عملی است. د نقدو پیسو د نشټوالي او ضعف او البته ضعیف اقتصاد په درشل کې طالبان بیا بیا د امریکا نه د افغانستان د شتمنیو د آزادولو غوښتنه کوي. په افغانستان کې د امریکا د مالیې وزارت پخوانی استازی الکس زردن زموږ له همکاري شهناز نفی سره د یو مرکې په ترڅ کې ویلي چې د افغانستان شتمني د افغانانو امانت او د طالبان حکومت ته د سپارل دپاره یو لړ شرایط موجود دي چې باید پوره شي. د مرکې په سر کې زردن د افغانستان د اقتصادي وضعیت په اړه تبصره کړې. I'm very concerned about the current situation. د افغانستان په اوسنۍ اقتصادي وضعیت ډېر اندېښمن یم. د افغان ولس په ځانګړي توګه هغه دا چې اوس د خوړو د کمی او بېوزلۍ سره مخ دي، د هغوی په حال اندېښمن یم. د خلکو د اړتیا وړ شیانو لکه د خوراکي توکو ته لاسرسی نشته. دا هر څه په افغانستان کې د طالبانو لخوا په زور د واک له نیولو او د 2-3 کاله پورې د سولې د خبرو د پریښودو نتیجه ده. دا د ښځو او لګکیو د حقونو د نه منلو پایلې دي. تاسو په افغانستان کې د امریکا د مالی چارو اتاشي وي. تاسو په فکر د بهر مرستې د افغانستان لپاره څومره مهمې دي؟ Yes, the Afghan economy was heavily reliant. اقتصاد ډېر په بهرنۍ مرستې ولاړ دی. بهرنۍ مرستې د افغانستان د ټول پیداوار 40% جوړوي. د افغانستان د بودیجې 15% بهرنۍ وسیلې دي. د اقتصاد نور لارې کورنۍ دي. د هیروینو سوداګري هم کیږي، خو دغه د افغانستان د اقتصاد د آیندې لپاره سملار نه ده. ستاسو په فکر د افغانستان د پانګو تړل او د نړیوالو مالی ادارو لکه IMF لخوا افغانستان سره د مرستو ځنډول سم کام دی؟ Yes, so I commend the US Treasury Department. هو، زه د امریکا د مالی وزارت لخوا د افغان پانګو د کنګل کولو او نورو نړیوالو ادارو د هغو فیصلو ملاتړ کوم چې افغان پانګو او ګټو ته د طالبانو د لاسرسي مخه نیسي. دا 9 میلیارد ډالر چې امریکا او ملګرو یې تړلي، دا د طالبانو د اعمالو په نتیجه کې داسې شوي دي. دا د افغان ولس پیسې دي. دا پانګې افغان حکومت ته د امانت په توګه ساتي. او زما په طالبانو هیڅ باور نشته چې داسې پیسې د امانت په توګه وساتي. نوري مالی مرستې چې نړیوالې د افغانستان سره کوي او هغه چې تیر کال په جنیوا کې ژمنه شوې وه، دا په مشروط ډول افغان حکومت ته ورکول کیږي. خو اوس افغان حکومت طالبانو نیولی او تر اوسه یې د یو ټول شمول حکومت د جوړولو لپاره رښتینې ګامونه نه دي اخیستي. څنګه چې رپورټونه وایي چې امریکا په افغانستان کې په 13 کالو کې 1.4 میلیارد ډالر خرج کړي، خو سیډونکي وایي بیا هم امریکا هلته په یو دوامدار اقتصاد جوړولو کې ناکامه شوه. تاسو څه وایي؟ So I think we have demonstrated gains. زما په فکر مونږ ګټې کړې دي. زه دا نه وایم چې دا پیسې ډېرې یا کمې دي، خو په دې پیسو ترلاسه شوې ګټې د طالبان په واک کې د راتلو له امله ضایع شوې. خبره دا ده چې په 13 کلو کې افغان اقتصاد لږ تر لږه 15 واره لوړ شوی و. په روغتیایي چارو کې ډېر پرمختګ شوی. د مور یا ماشوم مړینه کمه شوې وه. د نجونو او هلکانو تعلیم زیات شوی و. دا پیسې په افغانستان کې مصرف شوې وې. د بډو او رشوتونو مسله وه. پیسې به د یو کار نه بل کار لپاره اړول شوې وي، خو ډېرې لاسته راوړنې هم لیدل شوي دي. البته دا پوښتنه کیدای شي چې په افغانستان کې په 13 کلو کې شوې ګټې د یادو پیسو ارزښت لري او که نه. ځینې څېړونکي وایي چې چین، روس او پاکستان په ګډه د افغانستان په اقتصاد کې که پانګې واچوي، نو د امریکا او نړیوالو مالی ادارو ځای نیولی شي. تاسو څه وایي؟ I think it will be very hard for those countries to زما په فکر دغه هیوادونو ته به ډیره ګرانه وي چې افغانستان ته هغومره مالی مرستې ورکړي کوم چې نړیوالو په تیره موده کې ورکړي دي. پاکستان خپل اقتصادي بحران سره مخ دی، ایران هم داسې دی. او زه فکر نه کوم چې روس او چین به په احتیاط $1 میلیارد افغانستان ته ورکړي او د مالی مرستو اوسنۍ کمی به پوره کړي. کېدای شي دوی یو څه محدودې بشري مرستې وکړي، خو هغه به هم د اړیکو د مشروطیا یوه هڅه وي. کوم داسې بدلون برانه ولی چې د حکومتي کارمندانو معاشونه ورکړل شي او یا د طالبانو د لاسه په بودیجې کې پیدا شوې تشه ډکه کړي.
تاسو د امریکا غاښنا تلویزیون پښتو خبرونه ګوري. د نورو مستحق او اړو افغانانو ترڅنګ د افغانستان هم جنس ګرایان هم د مدني فعالانو لخوا بهرنیو هیوادونو ته بیول کیږي. دوی خپل ژوند په افغانستان کې دننه په خطر کې ویني. دا چې ولې نور حال به زموږ همکار برېښنا تحریک تاسو ته خپل رپورټ کوي. په افغانستان کې د طالبانو د واکمنۍ څخه راوروسته همجنسګرایان د ټولنې هغه قشر دی چې تر ټولو ډیر د ځورونې توپیري چلند او تحقیر لاندې قرار لري. که څه هم تر دې دمه پورې په افغانستان کې د دوی دقیق شمیر نامعلومه ده، خو په ټولې نړۍ کې ځینې چارواکي او مدني فعالان دې ته هڅول شوي دي چې دوی سره باید مرستې وشي او د افغانستان څخه زر تر زره راویستل شي. نعمت سادات هم یو تن له همدغو مدني فعالانو څخه دی چې خپله هم یو همجنسګر دی. دای هلې ځلې کوي چې له افغانستان څخه یو شمېر همجنسګرایان راوباسي. ما کوشش میکنیم کې بتونیم کې همجنسګرا و چنجنسی افغانستان هر قدر کې میتونیم اینا رو بتونیم کې به بکشیم. اینا لاتکوب میشن، نابود میشن، به وزیر تهدید هستن و زندگیشان بسیار به خطر است. لیست ما تقریبا 557 نفر است ال جی بی تی که ما میخوایم از افغانستان بکشم. د سادات په دې لیست کې یو هم جنسګر فریدون نومیږي چې څو ورځې د مخه په کابل کې په خپل کور کې د دل سو تنو انډیوالانو سره یو ځای د څو نامعلومو کسانو لخوا څخه وهل شوی او ډبول شوی دی. لات ماست اینه دا داخل خانه ما داخل شدن ما را این قسم لات کردن. بی بی پشت سر ما را بی بی فرق ما کردی دادید بستا خون میه بستا خون از کل جای ما. بل هم جنسګر د ډار او مجبوریت لمخې د طالبانو راتللو سره جوخت خپل کور خوشی کړای دی. موږ د مرګ سره مواجه او زخ پر د یو ډاکټر یم ان ډاکټر په هیڅ مو کار کړی دی او څه مې کړی دا د بی ټی کیو ډېر کسان د پیژنم چې ډېر مشکلات سره مواجه دي. نو د طالبانو د راتګ سره سم زه د پور وطن ځکه چې مارش پر ملګرو دوی مړه وی وژل د دغو همجنسګرایانو په منځ کې یوازې نارینهګان نه دي بلکې ښځې هم پکې شاملې دي. ښځې که طالبان بیان ما زندگی چندان خوبی نداشتیم، ولی باز از یک لحاظ بر ما خوب بود که ما حداقل حق تحصیل داشتیم، حق کار کردن داشتیم، میتونستیم امرار معاش کنیم، میتونستیم زندگی کنیم، حداقل میتونستیم زنده باشیم. و پیش از اون ما همراه برخورده نامناسب مردم روبرو بودیم. اونا ما رو خوش ندارن، فکر میکنن ما مثل یک زایه اضافی در یک جامعه هستیم. لبلی خوا د بریتانیا د بهرنیو چارو وزیر ویلی دی چې تازه د همجنسګرایانو یو نهایشت کسیز گروپ له افغانستان څخه انګلستان ته لیږدول شوی دی. دې پرمختګ ته نعمت سادات ډیر خوشحاله دی. این بسیار قدم خوب بوده، قدم نیک بوده که تقریبا 29 نفر از کمیتی ال جی بی تی آی افغانستان انگلستان رسیده و 2 نفر از امی گروپ بلست خودم بوده و اینا رسیدن. حالا میتونن که راه واز کنن از خاطر که دیگه کشورها رو تشویق میکنن که شما بتونن که ال جی بی تی آی از افغانستان کمک کنین، پرندگیشون رو راهشون واز کنین. و انگلستان هم گفته که ایتنا این مرحله اولش هست، یعنی که ایتنا 29 نفر ختم نمیشه تا جایی که ما میتونیم ال جی بی تی آی افغانستان. ما میخوایم که به انگلستان ما جای بتیم که بتونن یک زندگی نو برخ شروع کنن. تر دې دمه پورې د سادات د 1550 کسیز لیست څخه د 400 همجنسګرایانو د کډوالۍ کیسونه د امریکې متحده ایالاتونو منلې دي او زر تر زر به دوی له افغانستان څخه امریکا ته راواستول شي. برېښنا تحریک د امریکا غږ اشنا تلویزیون کالیفورنیا سان دیګو. قدرمنو لیدونکو په همدې سره دا خبرونه هم پای ته رسوو. تاسو ټولو نه مننه چې په تلویزیون او فیسبوک پاڼې موږ سره مل وئ. هیله ده چې په انټرنیټي پاڼو هم د امریکا غږ مطالب وګورئ، ولولئ او د خپلو ملګرو سره یې شریک کړئ. نو له تاسو اجازه غواړو. شپې ورځې په خیر. الله مو مل.